نن غونډه چې څنګه را جوړ شوی را د دوو کتابونو مخکتنه را نو اول دا غیغه غینا په لوخ لږه کتاب د مخنه نو عمړې کتاب دی د ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب د پښتو په شاعرۍ په وده کې د تنقید کردار نو مرګرو تخواست کوم چې کتاب راوړي د صاحب شاه صابر صاحب هغه نو لمین صاحب تخواست کوم وسره سلمان صاحب تاسو راپاسې فلی صاحب تاسو دا صاحب شاہ صابر صاحب کتاب دے دا خدای بخلی صاحب شاہ صابر صاحب دا پی ایچ ڈی مقالہ وا اغم انگا دے مارات پختو ادبی ٹولنے لخوا چاپ کڑے رہا دیر علمی کتاب دے ال تک پروتم دے کہ زخم چ ٹول پختانہ دا یو یو کتاب جان سا خو ساتھی دا پختنو پورا تاریخ دے پکے لکھ لے دا دویم کتاب زمنگ مرگری د لور پنوم باندې ناول لیکل لري د اماراتو پختو ادبی ټولنې سرپرستی اعلی هاغلی قاضی منظور مساخیل صاحب ډیر ښه ناول لري په ټوله دنیا کې ډیر خوښ کړی شو ډیر ستاینې وشوې او تاسو به کتلی پرې سوشل میډیا کې چې هر ورځ خلک په هغې باندې لیکونه کوي نو د هغې کتاب د مخکتنې را نورلمین صاحب ته به خواست وکړم او ورسره به چې کوم خالص صاحب راپاسي چې دغه کتاب استاد جی ته څومره شي کتاب مخکتنه لور نو پختو یو ډیر ښه ناول دی هغه هلته کې پروت هم دی مرګرو خامخا یې وسئ او یې ګورئ زه د اماراتو پختو ادبی ټولنې ډیر محترم ډیر ګران مرګري د نن دور د غزل سرخیل و تاسو ویمه چې داسې غزل لیکي چې د پښتون وطن د پښتني خاورې هغه ټولې ستونزې پکې راغستې دي حقیقت دی چې د منتاز صاحب غزل د دې دور او د دې وخت او د پښتنو د وطن صحیح ترجمانی کوي ډیر محترم منتاز ورغزل